وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان نن د مردان دورہ وکړه. د دغه دورې په موقع د وزیر اعلی خیبر پختونخوا استقبال وکړی شو. د مردان په دغه دوره کې وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان د ضلع د ترقی لپاره مختلف منصوبو پرانیسته وکړه. د تفصیلاتو تر مخه وزیر اعلی خیبر پختونخوا 40 کروڑ روپو لګښت سره په 400 کینال باندې مشتمل د صوبې غټ پارک مردان میگا پارک افتتاح وکړه. همدغه رنګ په 150 کینال باندې مشتمل د باچا خان میډیکل کالج د مکمل کړېدو پرانیسته هم وکړی شوه چې لګښت یې 1.5 ارب روپو نه سیوا دی. په دغه موقع وزیر اعلی خیبر پختونخوا د سیټیزن امپروومنټ پروجیکټ د سوري لاندې د 1.5 ارب روپو منصوبې افتتاح هم وکړه چې پکې د سیوریج سیستم بحالې او نوی ټریټمنټ پلان شامل دي. غونډې ته د وینا په وخت وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان د مردان د خلکو مننه وکړه او وی ویل چې مردان کې جاري منصوبو د مکمل کېدو او نوی منصوبو لپاره به ګوټلې ګامونه پورته کیږي. زړو پروجیکټ نن موږ انوګریشن وکړو. د نوي پروجیکټ نن ګراوند بریکنګ وشو ان شاء الله. دا تقریبا د کی پی سی په دوه کال پروجیکټ درې کال کې بدا پروجیکټ کمپلیټ کړی او دا فوډ فنډډ دی. غزا اتفاق پدې دی یو دغه کوم 11 ارب روپیا دا 14 ارب روپیا پروجیکټ نن چې موږ پرانستل تا وکړو. پایګې ټول ډیټیل مینیجر نن ما سیوریج پلانټ سی پګې واټ سپلایز کې دی پګې پارس اپګریډیشن دی پګې مختلف داغه دغې په کوارټ کې دی. اوس کې مور اچولې وومن امپاورمنت حوالے سره چې پایګې با د فیمیل سکم زمونږه خويندې دی مېن دی دغه د پاره په بازار جوړی کی دکاندار په بګیم زنانه خریدار په بګیم زنانه دی. دا کم نن چې پراپرلی موږ انګریشن وکړو د ګراوند بریکینګ کیپیسې کم چې خیبر پختونخوا سیټی انفراستراکچر پروجیکټ دی دګي مې دا تاسو مور اچوي چې هغه په مردان کې وي. وزیر اعلی خیبر پختونخوا خپل وینا کې د کوارد د ضلع په شان د صوبې د نورو ضلعو په شمول مردان کې هم د زنانو ځانګړي بازار جوړولو اعلان وکړو. او هم دغه رنګ وزیر اعلی خپل وینا کې د انټیګریټډ سالټ ویسټ مینجمنت سیستم او د کاټلنګ نه تر چنګي د روډ ډبل کولو اعلان هم وکړو. سید افاق حسین، پختونخوا ریډیو، مردان.